السلام علیکم اگلن ولیدن کو ډیر ملګرو ما ته کومنټونه کړی چې وحید بھائی مونږ په خپل موبایل کې الایټ موشن اپلیکیشن ډاونلوډ کړی دی خو چې کله مونږ په دغه باندې کلیک واخلو نو مونږ ته الایټ موشن نه کولای مطلب مونږ الایټ موشن اپلیکیشن کولاول غواړو خو مونږ ته نه کولای کېږي کوم چې تاسو دغه مسله راغلی تاسو دغه مسله حل کوم یا تر اوسه پورې تاسو دغه مسله نه دراغلی نو تاسو ته هم دا مسله راتلی شي اکثر چې کله مونږ په خپل موبایل کې اپلیکیشن ډاونلوډ کو نو کله مونږ په هغه باندې کلیک واخلو نو مونږ ته نه کولای یا مونږ ته ویټ رلوي یا مونږ ته کلوز اف رلوي یا مونږ ته اف ان پور رلوي نو تاسو لپاره مې کاپی دوه تاګړه طریقې راوړل کله چې هغه طریقې تاسو په خپل موبایل کې وکړلې نو ان شاء الله تاسو دا مسله به مشل لپاره حل شي. ویډیو کاپی تاګړه ده, ډونټ سکیپ ویډیو, سو لیټس بیګین. نو ګرانه دې لپاره به تاسو څه کوئ ګوره, زه تاسو دې مکمل طریقه درخم چې تاسو به څه کوئ. نو دې لپاره سایډ کې تاسو به سکرین ښکاري موبایل, نو تاسو دلته کتلی شئ دې لپاره زه تاسو. نو ګرانه لیسنه تاسو ښکاري په سایډ باندې دغه, نو دې لپاره به تاسو څه کار وکړئ چې تاسو به اول وار راشئ الایټ موشن ته, په خپل موبایل کې به تاسو الایټ موشن کولاو کړئ ګوره, ساری تاسو به الایټ موشن پیدا کړئ ګوره. ما سره تاسو ښکاري ماره وړو تاسو به څه کار وکړئ, تاسو اول وار په دې الایټ موشن باندې دغه شان ته کې ګوته ونیسئ. کله به تاسو ګوته ونیسئ سایډ کې تاسو ښکاري اپ ان پو پر دې به تاسو کلی وخلی, نو کله تاسو پر دې باندې کلی وغسله به تاسو دې مین سیټینګ کولاو شي ګورل. تاسو بیا لاندې راشل تاسو سکاري سټوریج پر دې سټوریج به تاسو کلی وخلی, نو کله تاسو په سټوریج باندې کلی وغسله به تاسو راوړوي کلیر ډیټا ان کلیر کیج د بټا باندې به تاسو سکاري تاسو سیمبل پر دې به کلی وخلی په کلیر ډیټا به کلی وخلی دا به کلیر کیج او کلیر ډیټا کړي. کوچې تاسو دا آپشن دلته نه ملاوي دلو په دې طریقه تاسو په سیټینګ کې اپ ستل شي تاسو ته ملاويږي. نو اوس به تاسو په الایټ موشن باندې کلی وخلی تاسو به الایټ موشن اپلیکیشن کولاو شي تاسو سره دغه شاده کې بل اپلیکیشن دی تاسو باغی تلار شغب تاسو ته کولاو شي. او چیرې بیا هم تاسو ته نه کولاوي دل بیا هم دغه مسله کول دینه بعد کې تاسو راشي د موبایل سیټینګ ته ګوره. زه راځم د موبایل سیټینګ د څنګه تاسو ښکاري ما د موبایل سیټینګ کولاو کولو, نو بیا به د سکارو کې تاسو په خپل موبایل سیټینګ کې به اباوت فون پیدا کړئ. د هر چا موبایل کې لسانه موجود وي, نو ګوره زه راځم تاسو په خپل موبایل کې به اباوت فون پیدا کړئ. زموږ سره لو تاسو سیمپل پر دی باندې کلیک وکړئ, کل تاسو پر باندې کلیک وکړئ, تاسو په دار کې شکل ملاو شي. دا غینه بعد کې تاسو لاندې لیکل سافټویر ان پرمیشن پر دی به تاسو کلیک وکړئ, او لاندې تاسو ښکاري بیلټ نمبر پر دی به تاسو او زلا کلیک واخلی, نو زلا پی ټیپ وکړی. نو دیکھ بس تاسو سره آپشن ډیولپر شي ډیولپر شي او ډیولپر آپشن دی تاسو بیک شي دي څه مکمل تاسو ته چې کله بیا لاندې لاسو سره آپشن بل نه ورالو ډیولپر آپشن تاسو بس بل پدی باندې کلیک وکړی تاسو کله تاسو پدی باندې کلیک واغی سلو الله به تاسو ډیر زیات آپشنان ملاو شي. نو تاسو مکمل لاندې راشي تاسو په تر اخیر راشي تاسو ښکاري ډیر زیات آپشن موږ ته راکړل تاسو مکمل ان تر ور سی کله تاسو ان تر ور سی دوباره چې کله تاسو غوري په دغه دریم نمبر آپشن کې تاسو ښکاري فورس الاو اپس ان تاسو په دا څنګه پکې به او وی تاسو په ویډیو باندې کلیک کړئ دا به کولاو کړئ مطلب بند بوي تاسو په دا کولاو کړئ. کله تاسو دا کولاو کړو دوباره به تاسو راشي هغه اپلیکیشن ته کوم اپلیکیشن چې تاسو سره نه کولاوي ګور په مثال زما سره الایټ موشن نه کولاوي تاسو به دوباره په الایټ موشن باندې ګوته ونی سیرا بشي هغه اپ ان پو ته په دا به تاسو کلیک وکړئ, او دوباره به تاسو لاندې راشي سټوریج ته پر دی به تاسو کلیک وکړئ, او لاین تاسو څنګه کړل تاسو موږ سره لو چینج سټوریج تاسو په سیمپل په دا چینج باندې کلیک وکړئ, او دلته به تاسو څه کار وکړئ چې دا انټرنل سټوریج ته به دا ترانسفر کړئ. زما سره دا په اس ټی کارت کې پروت دی, نو زه به واړو ما انټرنل سټوریج ته, یا کو سیر تاسو موبایل په سټوريج کې تاسو را ډاونلوډ کړیو نو تاسو په اس ډي کارت ته میموري کارت ته چینج کوئ په اند دغه باندې کلیک وکړئ مو به تاسو کلیک وکړئ, نو تاسو سره کو چیر تاسو انټرنل سټوريج کې زموږ سره بواړی ګور زموږ سره سپیس نشته نو ځکه زموږ سره سټوريج ته ناوړی تاسو په دې سټوريج چینج کړئ. نو ان شاء الله بیا بس سره دا مسله مکمل حل شي, نو تاسو په دې طریقې سره دا مسله حل کولی شي. نو کو چیرې ویډیو فرندو کې زموږ لایک کې زموږ خبرو سره لازمی شیر کړئ.